د لوی خدای د سترې نامې نه شروع کومه چې عقل فهم او ادراک خالق دی او هم دغه ذات ډېره ډېره فصل کرته مننه کومه چې ماته تاسو ته او د دې نړۍ په مخ باندې هر انسان ته په خپله باندې احسن تقویم ویلي دي. ډېر خوشحاله یم چې زه د احسن تقویم په وړاندې ولاړ یم او خپل د تتو خیالاتو اظهار کوم. ډېر محترم صدر صاحب په اجازت باندې یو کرانه د شمله ارتاو شوه، د هغې به بخښنه غواړم، ډېر وخت شوی دی زموږ په سرونو چې شملې نه پرېږدي نو ټینګېږي نه. او دویم که د مایک بند شو زما په مټ کې چې هغه وکړو زه به بیا هم خفه یم، دا به راپسې نه بندوم. زه د صدر صاحب په اجازت باندې د ټولو نه لومبیا خو به په دریځ باندې ناست رښتیا خبره ده ډېر لوی لوی فکرونه ما ته یو خبره را یادېږي پوره رانه هېره ده کړې چې یو مشاعره وه نو په هغې کې سمندر صاحب و او سیلاب صاحب و طوفان صاحب و او رشید علي دهقان صاحب پکې هم چرته و. نو اول سیلاب صاحب راغی بیا سمندر صاحب بیا طوفان صاحب. چې دهقان صاحب راغی هغې په کوم پټي باندې چې سیلاب او طوفان او سمندر راشي نو په هغې کې به دهقان بیا څه کشت وکار وکړي. زما نه مخکې ستاسو نادان هم دومره هوښیار و، ستاسو ساده هم دومره ګلدار و چې ډېرې ښکلې ښکلې خبرې وکړې. د مومندو ډېره درنه قیمتي او زرخیزه خاوره دا خبره هم بغیر څه له مبالغې نه زه کومه چې بېګا زه د ملک عبدالولي صاحب سره روان وم دغسې په دې نرۍ پوله باندې نو زما بوټان هلته یو ځای کې خټه وه نو هغې کې زه ورګزار شوم. دوی وویل دا بوټان به دې وینځو. ما وی دا بوټان اینځئ مه ځکه چې په دې باندې د مومندو د سیمې خاوره لګېدلې ده نو په کار ده چې دا د خپل زړه پورې یو طرف ته که په مومندۍ شمله باندې زما سر دروند شو نو بل طرف ته ستاسو په قیمتي خاوره باندې زما خپې درنې شوې. او د ملک صاحب خبره به ارومرو کول غواړم د صدر صاحب په اجازت باندې زه به تاسو لږ غوندې وخت علمه درې ټوکې دي زما د خبرو. یو به د ملک صاحب او د داسې غونډو په اړه باندې لنډه خبره کومه. دویمه د مورنو ژبو نړیوالې ودې په ارزښت باندې یو دوه خبرې کومه. او درېیم درته بیا شعرونه ویمه. ملک صاحب هغه انسان دی چې ماته یو دوه شعرونه را یادېږي وایي د جبر نه باغي د انقلاب سړی دې نه مري، د وخت د ګزارونو د جواب سړی دې نه مري، او د غم توره بلا چې په سندره باندې وژني ټپې چې پکې وایي د رباب سړی دې نه مري. ملک صاحب هغه انسان دی چې د مومندو په خاوره باندې تاریخ را جوړ کړو. ځکه چې نړیوالې ژبې منزل دا وړه خبره نه ده، دا یو علمي پس منظر غواړي، دا یو ځیرکتیا غواړي، دا یو ډپت او یوه پوهه غواړي او هغه پوهه خدای پاک ملک صاحب ته ورکړې ده. او ملک صاحب ته دا باور ورکومه چې کله هم تاسو دا ورځ مانځئ نو که نیمه یم او نیمه نه یم مازدیګری به د یار کلي ته وړمه. زه به مننه کومه د ډېر محترم حبیب صاحب څوک چې لګیا دی په پښتون وطن باندې زمونږ او ستاسو د جړېدلي دردېدلي بچو دپاره د معاش ذریعه ګرځي. او دې ته هم ډېر خوشحاله یم چې نه یوازې شعر او ادب بلکې اوس به موږ د معاش د لارې په اکنامک توګه باندې هم پښتانه مستحکم کوو. خدای بخښلی اجمل منصور صاحب وایي چې پلار مې افلاطون نه و خو ویل به یې خېټه غزل نه غواړي ډوډۍ غواړي. چې په ډوډۍ باندې دا پښتانه یوه پیره ماړه شي مبارزې هم کېږي، غزلې هم ویلې کېږي او د فکر څښل هم بیا موږ کولی شو. حبیب صاحب ستاسو د راتګ هم ډېره مننه کومه. داسې خلک د ځان سره سیمو ته خوشحالۍ راوړي موږ یې هیلهمند وو چې دوی به بیا بیا راځي. زه به مننه کومه د مولانا عبدالحق صاحب. زه یم د ښکلا مین ځکه خو په تا مین، زه په دې ملا مین او دا ملا په ما مین. نو دا هغه خلک دي چې دوی زمونږ روحاني روزنه پالنه کوي. دوی مونږ جومات ژوندی ساتلی دی او حجره او جومات زمونږ بنیادي توکي دي. نو زه د دوی هم ډېره زیاته مننه کومه. په دریځ باندې ناست نجیم صاحب، درمان صاحب، ډېر لوی لوی فکرونه، سنګر صاحب، تبسم صاحب مننه هم کول ډېر مهم دي. بیا زمونږ ودان عثمان خیل صاحب او بیا یو داسې شخصیت چې دا لیونی ګرځه په چم کې ګرځه چې ډاډه در باندې یم حیران مومن صاحب زمونږ ډېر ستر شخصیت. حال دا دی چې صحت اجازت هم نه ورکوو خو بیا هم راغی نو په ما یې زر زره احسان دی چې جانان ټول کلی پرېږدي ما له راځي نه. ډېره مننه. زمونږ
د پښتنې منطقې یو بل داسې چغېدلی طوطي چې هغه د صحافت د لارې زمونږ ټول دردونه دنیا ته وښوده. زه ډېر خوشحاله یم او رښتیا خبره خو دا ده د هغوی یو خبره ده وایي د یو ملنګ بل ملنګ بدې شي، خو زما زه په خپل هم صحافي یم، زما په د ټولو نه زیاته تنده چې په کوم سټورۍ باندې ماتېږي نو هغه سټوري ده چې زما په وطن کې ویرې چړاګانې او هغې ته یوسف جان عثمانزی صاحب ځان ورسوي. د هغو هم ډېره زیاته مننه کوم او ستا د کږې شملې نه ځار شم د پښتنو په شمله ویاړې تاریخونه. دغسې صالح نادان صاحب، جلبل مومن صاحب د بې حسابه مینې دا نه کوي په نه خبره باندې جنګ جوړ شي. دا زما د مینې یوازینی فکر دی. اوس به لږ دا مورنۍ ژبې چې یو که د چا نوم رانه هېر شوی د هغو نه به ډېره بښنه غواړم. دا ټولو زه احسانمن یم. د یونسکو یوه ډېره اتھنټک اداره ده، غزل مومن صاحب تاسو مننه کوم. بیا د هغې د سوري لاندې یو بله اداره کار کوي چې هغې ته ورلډ ایجوکیشن مانیټرنګ وایي، یعنې په نړیواله توګه باندې د تعلیم چې کومه کره کتنه کوي. د هغو لس کلنه یوه څېړنه ده چې کوم ماشوم چې په مورنۍ ژبه کې تعلیم کوي نو د ده تخلیق د ده پروډکشن هغه د پوره نړۍ دپاره د پوره دنیا دپاره د خیر سبب ګرځي. ځکه چې د ده چې په کومه خېټه کې یو قسمه روزنه پالنه کېږي او د ده ګیر چاپېره کم اوازونه وي هغه چې په کومه ژبه کې وي د دې وکیبلري یا ذخیره چې ده نو دا د ده په لاشعور کې جمع کېږي. دغه ماشوم چې بیا کله سکول کې داخلېږي نو دی 15 کلنې نو له ده سره خواوشا 3000 ټکي د خپلې مورنۍ ژبې دا د ده سره ذخیره وي. نو دی چې سکول ته ځي په ده کې یو اعتمادي یو کانفیډنس وي. نو چې په مورنۍ ژبه کې تعلیم کوي نو دی ورسره خپل هغه 3000 ټکي هم ملګري کړي او چې په بله ژبه کې ورله تعلیم ورکوو نو دی د خپله هغه ټوله ذخیره چې هغه منفي کړي او بیا د زیرو نه شروع کړي. نو دا ډېر ان نیچرل کار دی. دا مونږ فطرت چیلنج کوو. نو پکار ده چې مونږ د مورنۍ ژبې په ارزښت باندې پوه شو. او دویمه خبره ده چې پښتو یوازې ژبه نه ده. نورالامین یوسفزی صاحب وایي چې پښتو د ژوند د تېرولو یوه ډېره لویه لار ده. تاسو به یو انګریز داسې نه لیدلی چې بل انګریز ته وایي چې زما تا سره انګریزي ده یا انګریزي به کوو، خو دا پښتو ده چې مونږ ویو چې تا سره مې پښتو وکړه زه به تا سره پښتو کوم. یا د دې تر څنګه بیا د پښتو حجره او جومات نو دا یوازې ټکي نه دي چې دا حجره ده او دا جومات دی، د دې په شا باندې یو لوی تاریخ دی. په حجره کې به زمونږ تربیت کېده، کشر چې دی هغه به لنګې ته کېناسته، مشر به د کټ سر ته کېناسته، کشرانو به اوبه راوړې او زمونږ پوره د ژوند یو ترتیب او بیا زمونږ مارشل آرټ زمونږ اتڼ چې دی هغه به هم په حجره کې کېده. ځکه خو فراز صاحب وایي چې ایک ہاتھ میں رومال ہے ایک ہاتھ میں تلوار پختون کا کردار جو وار کرے وار جو پیار کرے پیار پختون کا کردار. دا زمونږ د پښتنو هغه توکي چې دا هېرول نه دي پکار. شعرونه له راځم او په دې باندې چې ممتاز صاحب وایي ما نه بچي مې تپوس وکړو چې ټال څه ته وایي. زه هله پوه شوم چې د ژبې سوال څه ته وایي. که ژبه درنه لاړه د مومندو دا خاوره به درنه ځي، که ژبه درنه لاړه شیرشاه سوري او بیټ نیکه به درنه ځي، که ژبه درنه لاړه نو ملک سلطان به درنه ځي، او که ژبه درنه لاړه نو بیا به ستاسو مثال د هغه کټ پتنګ وي چې هغه ته خپل تار او خپله زیره نه معلومه چې د هوا په کم طرف باندې به یې وړی. راځئ چې په خپله ژبه باندې ټینګار وکړو. او اندیش بابا وایي په څه ده منوره چېرته تلې د پښتو دا ولې په دې ښار کې داسې غلې د پښتو او د بل سره خو ډېرې بهانې ډېر جوازونه دا ما او تا په څه باندې کږلې د پښتو نه ناورم زه ناورم ازادۍ د نغارۍ زما چې پکې بند په بند تړلې د پښتو. نو پکار ده چې مونږ خپل د پښتو سره مینه وکړو. شعرونه راځم یو خو زه ملک عبدالولي صاحب د هغه سره مې بېګا په دې نرۍ پوله تلم او هلته د پیازو بوزغلۍ هم کرلی شوی نو ما ته یو ټپه رایاده شوه. هغه د دې ملک صاحب ته په ترنم کې ډالۍ وي چې او د بوزغلي لنډۍ دې وخوره چې په نرو پلو درځم ټکرې خورما او چې په نرو پلو درځم ټکرې خورما. اوس به راځم شعرونو له ملک صاحب تاسو یو ځل بیا ډېره مننه کوم. دا ورځې مه پرېږدئ. دا تاریخ دی او دغه تاریخ به تاسو ژوندي ساتي او دغه پښتو به مونږ درنو او دغه پښتو به مونږ درنې په واپسې کې. شعرونه دي چې یو آخري خبره ډېر وبښئ لږ به دا هم سوچ کوو دا مخامخ غر راته راښکاره شو نو ما ته د زیارت ماربل هم رایاد شو چې د دنیا په کچه باندې د هغې صفتونه کېږي.
نو پکار ده چې زما ماربل، زما زمرود، زما کرومایډ، زما انار، زما پیاز دا دې هم دلته ډیولپ شي. د دې لپاره هم کارونه کوئ او په دې کې دا ټول ځوانان چې دي دې ته د روزګار موقع ورکوي چې یوه پیره په معاشي توګه مستحکم شو د جنګ جدل نه به مونږ پخپله روزو. دا یو څو شعرونه دي چې الوتله خې پخې وزرې ساته ودان صاحب، الوتله خې پخې وزرې ساته د بزدلانو نه ځان لرې ساته، الوتله خې پخې وزرې ساته د بزدلانو نه ځان لرې ساته، د ساهو خلکو نه خنجرې ساته او په بدتمیزو پسې زغرې ساته، د ساهو خلکو نه خنجرې ساته او په بدتمیزو پسې زغرې ساته. پښتونه دغه ګوټه سپي پرانه ده کور کې ازادې څو کونترې ساته، پښتونه دغه ګوټه سپي پرانه ده کور کې ازادې څو کونترې ساته، د لوی کریم په ځمکه مینه ویشه خو لږې خبرې ملغلرې ساته، او حاجي صاحب شاه بسې څلور واده کا او بیا دا ټولې مرورې ساته، حاجي صاحب شاه بسې څلور واده کا او بیا دا ټولې مرورې ساته، او ستا د وطن مینه بس دغه وه چې په جیب کې ښې ډېرې ډالرې ساته، او ګلویشه ستا افغان یم چرته به ځم ته دې د زړه دروازې لرې ساته. یو